زړه راته وایي چې توهین د زندګۍ ونه کړې، ډېر ملامته یم چې ته مې خودکشۍ ونه کړې. مصروفه ژوند و بې له تا نه چاته جوړ نه شومه، ما مې ځوانۍ کې محفلونه او یارۍ ونه کړې. او زه په خپل سلې مشالونه د ارمان بلوم، په دې لور را نشي نقصان چرته سلې ونه کړې. او زه دې د لا د باده وویستم د ډق نه یمه، کومې کانې وې چې په ما دې عاشقۍ ونه کړې. او سامه تا ته یې وروستی پیغام یادیږي که نه، هغه چې وی ذکر نور د ښاپېرۍ ونه کړې. جومات مسمار په وینو سره ماشومان، دا جو به نه وي د قرآن خلاف. او دا د ښایست بې حرمتي ګڼمه چې کوم سړی وي د ښکلا نه خلاف. اننګي که ستا د دواړو سترګو نم خوري، ستا مقصد هم لا تروسه دا ستا غم خوري. او ما خو ستا له عشقه تل تراخه خوړلي، پته نشته چې خواږی کوم محترم خوري. ښکلو مه کوئ چې زړه چاله ور نه کړئ، عشق دا حسن ښایستونه په یو دم خوري. او ستا رخسار ته کاته دومره همت غواړي لکه جمع کې سړی د واورې چم خوري. دلته پشمار د محبت وګړي ژوند کوي، زما یقین دی چې هم دغه سړي ژوند کوي. چې مقابل د محبت شرطه لمنه وهي، په پښتنه خاوره څو داسې سړي ژوند کوي. او لکه نسیم مې هر سحر محسوسوي زلفو کې، لکه غوټۍ د ژوند رنګونه سپړي ژوند کوي. او په ژوند مین دلته د ژوند په معنی نه پوهیږي، سامه غیر چاپېره داسې غړي ژوند کوي. مرمه مرمه مرم ښکلیا، تا پسې زه سم ښکلیا. زړه به زما پړه قوچ وي، مه کوه ستم ښکلیا. ستا خولګۍ په مثل د زهرو د لړم ښکلیا. او مور اجازت را نه که شپه د نه درځم ښکلیا. تا د اسامه ژوندون سراسر کړو غم ښکلیا.